چې کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي او ښکلي پښتانه یاران وایه که نه څنګه دي هغه چې زما سره ناست په ټاټونو و کلاس کې چې به هره ورځ نښتي په جنګونو یو بل به مو ورکړ او ستا به په ریګونو و کار راته استاز وشو مونږ به په ګپونو هغه ټول واړه یاران وایه که نه څنګه دي او کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي او کار کسب کوي که نه سره پیسه ګټي که نه سم د ماسپښینه اوس لوبو له راځي که نه هغسې محفلو کې اوس کیني پاسي که نه هغسې رباب منګی چرته غږوي که نه یو بل ته درانه یاران وایه که نه څنګه دي او کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي او ټول لا بېروزګاره دي شته څوک نوکران پکې ټول جولابې ښځو دي شته څوک خاوندان پکې چرس سیګرټ خو نسکي څوک شته څوک لوپران پکې او دا خاوره چې وستایي شته څوک شاعران پکې وریږي مې په زړه یاران وایه که نه څنګه دي او کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي او اوس د ښار په دوړو کې سترګې مړندې شولې مخکې په یارانو به خامخا خوږې شولې یو بل به مو ولیده ختمې به ګیلې شولې وخت جدا جدا کړلو ورکې یارانې شولې سترګو له رانجه یاران وایه که نه څنګه دي یو کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي او موږ څوک یادوي پکې ذکر مو کوي پکې باس مجلس زموږ په سر چرته څوک کوي پکې اوس په خپل جنون باندې څه نه څه لیکي پکې هغه په موږ ګران او تر کلي ته راځي پکې غرونو کې پراته یاران وایه که نه څنګه دي او کلي کې خواږه یاران وایه که نه څنګه دي په کاڼو بوټو بلې سرې لمبې ساجیبه وې په کاڼو بوټو بلې سرې لمبې ساجیبه وې سپرلی وخو د ګلو نظارې ساجیبه وې او ظالم پکې سپین بازو د مظلوم په غاړه پړی ظالم پکې سپین بازو د مظلوم په غاړه پړی د وخت د حاکمانو فیصلې ساجیبه وې او نه زه تاله درتلی شوم او نه ته ماله راتلی شوې جانانه زموږ منځ کې فاصلې ساجیبه وې تا هم ویلی نه شولې زه هم په ژبه ګونګ وم تا هم ویلی نه شولې زه هم په ژبه ګونګ وم خپه د یو بل نه مو ګیلې ساجیبه وې او مخونه یې ښکاره د حیا پرده یې نه وه د پیغلو په سرونو لوپټې ساجیبه وې داسې به ښه وفادار نه مومي او بل به زما په شانتې یار نه مومي د جوړولو به دې ډېر خلک وي خو د خپل غم بس و غمخوار نه مومي او یاره چې ما دې څنګه خیال ساتلو داسې به بل څوک تابعدار نه مومي او زړونه به ډېر تا ازار کړي وي خو د دې ازاره به بازار نه مومي او د خپل غرور په دریاب مه ګډېږه او د وخت پیرغونه بیا به لار نه مومي او ټیک ته چې زه به هم اوتر یم خو ته به هم ګورې قرار نه مومي ښه دغه څو شعرونه نه وي چې د وفا نه یې ډک زړونه بې وفا کړل د وفا نه یې ډک زړونه بې وفا کړل او غریبۍ رانه بلا یاران جدا کړل او د دولت په محبت کې دومره ډوب شو دغې سوچ رې نه مذهب ایمان خطا کړل د دولت په محبت کې دومره ډوب شو دغې سوچ رې نه مذهب ایمان خطا کړل چې زما په رنج و غم به یې پروا وه هغه خلک یې زما نه بې پروا کړل چې زما په رنج و غم به یې پروا وه هغه خلک یې زما نه بې پروا کړل او تر جانه یاران هله په ما پوه شو په یفتو کې چې سپین راله پیدا کړل زه دغه څو شعرونه به امیر خان ته ډالۍ کړمه چې د بل په خوښه ټول عمر روانه زندګي وه د بل په خوښه ټول عمر روانه زندګي وه چې تېره شوله شکر دی څه ګرانه زندګي وه اختیار ټول د بلو مونږ هسې پې بدنامو هېڅ غږ یې کوې نه شو بې زبانه زندګي وه یو پلې د دایرې نه بې اختیاره غدلی نه شو د خط په تار تړلې بندیوانه زندګي وه او زما په بوډاوالي پورې وګوره اوس خاندي تصویر ته د ځوانۍ به مې حیرانه زندګي دا ستا چې څنګه په خوشو ساراګانو کې ګزران دی همداسې د مجنون به او ترجانه زندګي وه دا ستا چې څنګه په خوشو ساراګانو کې ګزران دی همداسې د مجنون به او ترجانه زندګي وه او دغه نوې غزل چې زړه مې راوچت شي تلو له کلي ته تعدي وکړي او ماته چې په ښار کې څو خبرې د سپرلي وکړي او هر ښکلي چې ګوره د نوټونو خوند اغستی دی نو دې کې به غریب سړی د چا سره یاري وکړي
او دا خو د پتنګ په نصیب شمه رسېدلې ده او څوک به د لمبو په منځ کې ګرانه زندګي وکړي او ته چې په سیار وخت په سرو سترګو جړېږې نو څه ووایم که دا میندې میاشت مسافري وکړي او کله کله هر غزل کې نوم د پېښور ستایلی نه شم او کله کله خیر دی که د سوات سره سیالي وکړي او زه چې دا اوتر او تر قدم په لار اخلم نو هر سړی په ما باندې ګمان د لیوني وکړي ډېر ښه او دا څو شعرونه به درته نور ووامه چې زما د دومره محبت دغه اسره ډېره وه چې خپل احساس ته د مجرم کړم دا ګیله ډېره وه نور مې په عشق کې د فرهاد مقام ته مه رسوه بس که کلار شه که نه زړه دا یارانه ډېره وه او خیر که په ژوند مې د دیدار نه انکاري شو جانان د مرګ په وخت کې د راتلو کړې واده ډېره وه خیر که په ژوند مې د دیدار نه انکاري شو جانان د مرګ په وخت کې د راتلو کړې واده ډېره وه او هسې په نظر یې ملګرو ځان سینګار کړلو خو د بل ډولۍ ته چې ختله نو خفه ډېره وه او هسې بس مو کړم وزار د ملکڼ د سره زما وجلو له د سوات د سیند چپه ډېره تره زه د دنیا نورې خپلولۍ څه کوم چې ستا د غم سره آشنا شوم دا رشته ډېره ډېر ښه دی اوتر صاحب اوس پکې امیر خان وګوره یاره دومره لیکلي کړي درمان صاحب او دغه څو شعرونه نور امیر خان ته ډالۍ چې په خپله نظریه کې که ځان هر څومره هوښیار کړي خو تنها سړی اکثر په لیونو کې خلک شمار کړي او دا ځان له ګرځېدل د تکبر څه نښه نه ده حالات یې دې ته جوړ کړي چې د خلکو نه بېل لار کړي او حیران یم د وخت د حاکمانو دې انصاف ته قابل د سزا څوک او ځوړند به څوک په دار کړي او د دوی د برکته یې خوبونه حرام شوي شوګیر وخلې سترګې ځکه ښکلو ته ازار کړي دا ستا د شیرینۍ په شان ناشنا ناشنا شرطونه جانانه ما به مرګ ته د فرهاد غوندې تیار کړي او تره دا یقین مې په دې خپلو خلکو نشته چې مړ به شم او دوی به مې په قبر جوړ مزار کړي ډېر ښه دغه ووایه دغه څو شعرونه زه د یو څو د افغانستان ملګري دي هغوی ته ډالۍ کوم هر ټایم وایي زموږ نومونه واله نومونه خو یې راته ګران دي خو د هغوی ته د ډالۍ چې د کوزي پښتونخوا که د لغمان دی چې په نوم باندې پښتون دی په ما ګران دی او دی په خدای که د اجل په نیټه مړي د بابړې غم وجلی باچا خان دی او دغه څو شعرونه به ورته نور هم د هغوی ته په پښتنه مینه باندې چې ګیره هیجې څوک بېوسه ارمانونه وجني او تیاره کې ناست په نشو باندې خپل زړونه وجني فرهاد هغه لیونۍ جذبه لا ورکه نه ده عاشقان اوس هم په یو بل پسې ځانونه وژني او اوس هم جهان کې د یعقوب د نسل خلق شته دی د دې دنیا د ډېرېدو دپاره روڼه وژني ډېر او دغه څو شعرونه امیر بېقرار تم په راتلو چې یاره مانه به کور غوندې چاپېر وي خو ما نه پېژني په ما مین خلک په ډېر وي خو ما نه پېژني او په یو یو لفظ کې د غزل به ورته ښکارم زه ډېر لیوني به مې د شعر وي خو ما نه پېژني زما د ستړي ژوند د حاله که خبر شو یاران بیا به په ما د سره تیر وي خو ما نه پېژني چې څنګه و هغه شان پاتې نه دی هغه جانان مې جانان پاتې نه دی د بېننګې ګیله یې وکړم چاته هېڅوک مې دلته درمان پاتې نه دی ستا بې روحۍ مې خپونه ځمکه راښکه بره په سر مې اسمان پاتې نه دی زما صفاک قاتله ډېر هوښیار وې لاس دې زما په ګریوان پاتې نه دی